بسم الله الرحمن الرحیم دا وخت د ټوپۍ تړکې موجود یم کوم هغه ماشوم چې کوم دا تاسو وینئ یوت والا هم راغلي تنظیم والا دغسې چرمین ماجد ایاز هم راغلی ټول راغلي دي د دې باره کې زه تاسو ته به یو اهم خبر اوروم راځئ صرف زما دا پروګرام وګورئ دا بس بندې کړئ بسم الله الرحمن الرحیم ټولو مینوالو ته سلامونه تاسو ته که معلومه وي نو دا یو ماشوم پنځه شپږ کاله عمر یې دی عاطف نوم یې دی د پلار نوم یې نعمت الله دی دا ما څنګه دا ویډیو ډېره وایرل شوې وه تقریبا نهو لکو خلکو کتلې وه نو دا ماشوم چې کوم دی نو دا نن پولیس برآمد کړ د زروبۍ نه دې کې چې کوم دی نو ڈی پی او صاحب زمونږ چې کوم دی نجم الحسنین صاحب او ڈی ایس پی ټوپۍ او ایس ایچ او ټوپۍ او انویسټیګیشن والا او زمنگا خانجی دی پکې ډېر اهم کردار ادا کړ او دا ماشوم برآمد شو تقریبا د په څلورم ورځ باندې برآمد شو دغه د څلور شپې د کوم ځای کې کړي دي دا به معلومات کوو دا ماشوم موږ سره موجود دی نو دا به موږ پوره معلومات کوو دا راته ووایا چې دی کوم ځای نه برآمد شو زروبۍ نه ښه ستاسو نوم دی وی عاطف کوم ځای کې وی تو د ده چې کومه کیسه ده که نه نو هغه ډېره سنسنې خیزه ده به موږ تاسو ته وو خو اوس چې کوم دی نو پولیس والا د ده چې کومه دغه دی سرکاري کار دی کوم تفشیش دی نو هغه برابروي د ده میډیکل به هم کېږي الله دې کوي چې میډیکل کې دې سپاره شي او چا سره زیاتیات نه کړي نور چې کوم معلومات دي د کوم کوم ځای کې شپې کړي دي دی خو پکې دام وایي زه سعودي عربو ته بوتلم پخره ما نیم وای چا بوتلې ما لکه ډېر زیات دغه کوي ته کوم ځای کې وې کوم ځای کې وې شپې دې کړي وې نو ده دا څلور شپې کړي دي په دې کې موږ اوس حیران یو چې دا د کوم ځای کې کړي ده او سهار هم چې کوم دی نو د ده دا کپړې ټولې لوندې وې سلې اولې وو پټو کې ګرځېدلی وو نو زه شکر دی خدای پاک چې کوم دی نو دی ملاو کړ او ډېر زیات خلکو چې کوم دی نو ما ته هم ټیلیفونونه کړي وو چې بھائی څه چلو شو څه چلو شو دا دی تاسو وګورئ دا ماشوم حاضر دی خو د ده کیسې چې کومې دي آیا دی چا تختولی وو آیا دی پخپله تللی وو ډېر غټ انکشافات روان دي خو اوس د ده موږ ځکه څه نشو ویلی د تفشیش نه مخکې چې د ده میډیکل هم پاتې دی نور هم چې کوم دی نو د ده لوازمات پاتې دي هغه به کېږي د هغې نه پس به بیا پته لګي خو بهرحال الله پاک په څلورمه ورځ باندې دی را پیدا کړ ډېر زیات خلک ورپسې ګرځېدلی دی دا یوت تنظیم والا ټوپک دی هم راغلي دي زمونږ ناظم صاحب چیرمین صاحب زمونږ دی هم ورپسې ګرځېده دنیا خلک ورپسې ګرځېده بهرحال دا الله پاک داسې کوم کوم ځای ګرځېدلي وایي دشمنی خو نشته کنه ښه چا ټیلیفون میلیفون خو درته نه و کړی کنه هیڅ هم نه و کړي ښه نو دا نن سهار چې کوم دی نو پته ولګېږي دا ښه او دی مخکې چې ته رک شوی دی یا بالکل نه رک شوی ښه زه خو به دا ووایم چې زه د ډی ایس پي صاحب افتخار خان او د سیچو روم خان د انویسټیګیشن افسر د فراز خان ډېر زیاته شکریا ادا کوم سیف الله خان د پولیس ټول سټاف چې دا څلور ورځې څلور شپې کومې هلې ځلې وکړې په ډېرو کې وګرځېدلې یو جاړه بوټه کنده پټې ارټ کوڼې د یو هم پرې نه خود مونږ د پولیس نه ډېر زیات خوشحاله یو او داد ولا ورکو چې موږ سره ډېر لوی مرسته وکړو د غریبانو سره او دوی په محنت او په نتیجه باندې دا ماشوم الله تعالی روغ رمټ بازیا نور چې څه نوي تازه یا به موږ تاسو ته وو خو چونکې تفشیش روان دی نو موږ د ځان نه خبرې نشو کولی دا دلته انویسټیګیشن والا ناست دي نو یو کس په کې دی نیسلی هم دی په شک په بنیاد کې چې آیا دا حقیقت دی یا څه دی بهرحال کیس روان دی موږ امید لرو چې دی سره به دغه خو دی له پولیس د کارکردګۍ نه خاص کر د انویسټیګیشن والا ډېر غټ خوشحاله دي خوشحاله که نه تاسو سره تعاون کړی دی تاسو خو ما دا اورېدلی چې ستاسو ګوان کې هم دی ټول کورونه هم کتلي دي کویان هم کتلي دي ایس ایچ او صاحب هارون خان چې کوم دی نو هغه په خپله په ذات خود چې کوم دی نو هغه ګرځېدلی دی ښه پوره معلومات یې کړي دي سر چې کړی دی نو دی د ایس ایچ او صاحب هارون خان نه له ټولو نه مطمئن دي نور چې څه نه وي تازه یا به زه تاسو ته وامه کېدای شي چې دی کې څه خو راوځي نور څه راوځي ابه زه تاسو ته وامه اوس په مخه دې خام
بس.